دا مالکان پسر روڑا گنا سبا در پونر براشا وچو کنشوی رد پالاش دلارا وگا جوڑ تا پتا کر راشا دا مالکان پسر روڑا گنا سبا در پونر براشا وچو کنشوی رد پالاش دلارا وگا جوڑ تا پتا کر راشا دا مالکان پسر روڑا گلا پسوات او دیر خلر بر راشا شلشم گلشوی دا تالاش پلارا خوبا جوڑتا و چکر راشا دا احساس ٹی وی گرانو مینوالو قدرمنو اوریدونکو دا وخت زه د باجوړ په تحصیل نوګې کې ولاړم او دلته کې بتاسو اوریدلی چې په باجوړ کې شړشم کېږي او د شړشم ګلونه ډیر زیات د باجوړ ښکلا یو په دوه کوي خو نن په دغه کې مونږ پریکټیکل ولاړ یو او په عملی شکل کې مونږ تاسو ته ښکاره کوو چې د باجوړ د شړشمو کومه ښکلا ده او څنګه کتلی شي په دې حق لپاره سا د باجوړ یو ستر ځوان ریحان صاحب ته هم خبرې اترې کوي چې داغه احساسات څه دي او څه ویناګانې دي. السلام علیکم. السلام احساس صاحب، ډېره مهرباني قدرمن شي او ډېر خوند کوي. ریحان صاحب صاحب، د دونو مصروفیات په بنا باندې تاسو نن په باجوړ کې د شړشم په منځ کې ولاړې وئ، څه احساسات لرئ؟ یار جی، اول خو ډېره مهرباني احساس صاحب، د باجوړ احساس ټي وي کتونکو اوریدونکو ته د زړه د کومې سلامونه وایم، بخیر علی ته وایم. باجوړ ته مونږ به چې ویو چې باجوړ ګل او د باجوړ ګل واقعي دا ډېر ښکلی، دا خو مونږ یو ځای ته تاسو سره روان یو ځای کې مونږ کتو ډېر ښکلی زبردست وغه لرې پورې دغه راځي. نو داسې ده چې دا د مچو دا بلنګار او دا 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 نور پې لګي او دا چمو خوندې کوي که نه. I have no word to explain the beauty of this natural beauty che rakam sukoon dil sir te raishu milaw shi kana no ji da alfaz nish ta jaza bayan kar der man azma pukhtanam dawa che da kal 2008 na rusto dil ta ki da sharshamo che kam kar kar wandawa da staff chule waj sake desh ګوره تاسو زما د بل کوم کمنه دا کې رم به څه خبره وکړو د پارک سټ اپ د برابر تاسو دنه نه خو دا څه دي چې یو خدای سي و چې سکل باراني کالم وکنه بارم نه بنه کېدل بل دا شګه علاقه ده ته ګور کنه شګه ده دلته خمخه مسلې ده او بل دا چې خلکو به ذمہدارو به کرل خو نه به کېدل لازلا د لار تر په خصوصي رحمت جي باجوړ باندې شو هر ځای هر ګدر هر علاقه هر غر هر میدان دا ششمو د ګوند زیل او د باجوړ چې هغه تاریخ چې کوم متوې کنه هغه پس منظر نه شو کې کو دار ته وای چې باجوړ ته د ګلونو خارم ملې شي. د باجوړ ګلونه ډیر مشهور دي، په گاډون لیکل شي، پر ښوم لیکل شي، اکثر زه ګورم او رم په ټوله دنیا کې مشهور دي. د دې خبرې په دې کې څه لاجک دی چې د باجوړ د دې خو تاسو ته یو خب هغه کس ایکسپلین کی چې هغه د هیستوري نه خبرې او خیر په دومره متوې ما چې باجوړ کې د شلشم ګل کب به خاص کر دا وخت نه دی دا مارچ میاشت چې کوم کیږي باجوړ کې په دې معنی دا باجوړ کو ته ګور کړ دا اوس مونږه په پولیسم کې ولاړ یو کنه نو کو ته ګور صرف پولیسم دا غونډې علاقې داسې تک زیل دا من پس نظر پېښ کړ یو دا خبره ده. بل دوه مزره چې په دې باجوړ کې برې دې کې دورې دې درې دې ګل وتا سو کتلې هغه زما زمره خل هغه صرف په باجوړ کې کېدو او هغه ګل ډېر مشهور و اوس هم شته ډېر زینو کې شته هغه وجم کې دی شي بل نور خلک موجه بیان دی خو کوم چې د باجوړ ګل اصل ریالټی نه غدار شوشم ګل ریحان زیبا مخ ته د زیړ ګلونو دی په زیړ ګلونو کې ولاړ او ډیر تاریخي مقام دی خو کو په دې وخت کې راته یو وخت کلی غونته د باجوړ په ګلونو حواله سره یو ټپي زوړان دی ټپي زو زمانه تک شي ویل نه خیر تاسو نه خپل خو زه خبر تام ستا ول ریپیټ کوم معلومات خبر نه د ملکن په سر راوړ غلا د سواتو در په لر او براشا شلشم ګل شوی د تالاش په لالشا باجوړ ته کمستور مال راوړ او تازه تازه ګلونه درې سلور مال راوړ یقینا په دې ګلونو کې راسه یو بل زلمه شاه زلمه ولاړ دغه نه هم پښتنه کوم چې دغه سوینا غني. السلام علیکم. وعلیکم السلام، ډیره مهرباني د احساس ټي وي او د ټولو مرګرو. حسن خالد نوم دی. څنګه راغلی وای دلته ګلونو کتابه کې راته وي ولا راغلی خدا سي یو چې ارخ سړی امدغه خبره کوي چې د باجوړ ګلونه د باجوړ ګلونه نو موږ چې نن موږ وګورو دا د باجوړ ګلونه ټیک وای دلته کې د شړشمو پمیس کې ولاړې وای سماشم توپ د تر یادې
نو ولی نه خامخا چې چا په باجوړ کې ټیم تر کله دا خبر ته خامخارا یادېږي چې خامخا د کور خواته په کوری گاون کې خواته علاقه کې شلشم خو به خامخا لیدلی او به چې د باجوړ سره تعلق لري هغه به خامخا شلشم لیدلی. دا وخت کې په ملک کې دننه او د ملک نه بار خلک تا ګوري کم چې په ډېر لوی لوی مسافرۍ باندې هغو له بس میسج ورکې چې تاسو شلشم ویر نه کوي. نو میسج خو به دا ورکوو چې مسافر خو که دا خبر ورته وکړي د هغه غریبانانه څه زړه مازاره وه او باقی چې دلته کم خلک دي هغو له به دا میسج ورکو چې هغه بار کم دي هغه دې خدای پاک هم هغلته خوشحاله لري او دا دلته چې کم دي که کم په بازارونو کې دي چې هغه راوځي د جمعې ورځې چوټي بله ورځې چوټي یوه ورځ د خپل ټیم نه وباسي او داسې علاقو ته کم دا غرونه یخونه دي هغو ته د چکرې ولګي چې دا ذهن یې کولاو شي. تاسو تصویران ویستل؟ تصویران خو هم څه ایستلي دي او څه به وباسي. ډېره مننه. شکریه. تاسو د دې خبرې واورېدلې. یقینا د باجوړ ښکلاګانې او د باجوړ چې کوم نیچرل بیوټي ده دا تاسو ګورئ او د شړشم په منځ کې دا رپورټ د سیاستو نه خو تنګ رالو خو موږ د شړشم په منځ کې د خپلو ملګرو ته وښایو چې د باجوړ کومه ښکلا ده. او زما په جب کې چې کوم ګلونه پراته دي ریحان صاحب راته ډالۍ کړي دي خو دا ګلونه زه خپلو مسافرو ته ډالۍ کوم کوم چې دا وخت کې په دوبۍ کې دي په لندن کې دي په یورپ کې دي په هر ځای کې دي دا ګلونه خو لږ دي خو وی ساګ دی خو په ناز دی. نو دا تاسو په ناز وګڼئ دا تاسو ته د زړه نه ډالۍ کوم. تر دې د مخپل رور رحمان ولی احساس لا ورکه اجازه د الله فرمان.